د دښمنۍ خو د خدای بیخ وباسي د دښمنۍ خو د خدای بیخ وباسي چې بلها کورونه وران کړل بیا ووایه یار دا شعر ډېر ښه شعر دی د دښمنۍ خو د خدای بیخ وباسي چې بلها کورونه وران کړل ستا په سر مې د قسم وي ستا په سر را پورې اور شو محبت د خدای په خیر کې مازیګر را پورې اور شو قدرمندو سلامونه او ډېرې نیکې هیلې ومنئ پروګرام د تالار او په تالار کې ستاسو ادبي ملګری رحمان نادان حاضر دی قدرمندو پېښور دی که سوات دی که بونیر دی که باجوړ دی او که ملکنډ دی دغه ټولې خاورې د شعر په ادب باندې زرخیزې دي دغه خاورې اتلان زیږولي ښایسته ښایسته شاعران یې پیدا کړي دي راغلی منن پېښور د چارسدي روډ پایانو کلي ته دلته زموږ یو قدرمند ملګری پلک ملنګ صاحب ژوند کوي ښه شعر لیکي د ادب دپاره هلې ځلې کوي قدرمندو د دوی نه به شعرونه اورو د دې په ژوند او پن باندې به خبرې کوو راځئ چې ورته هرکلی ووایو ستړي مه شي ورته ووایو پلک صاحب تاسو ته هرکلی ووایو ډېره زیاته مننه رحمان نادان صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه چې د خپل پروګرام جوګه مو موږ وګڼلو او دې کې مو راله ځای راکړو ډېره زیاته مننه ډېره شکریه ستاسو هم مننه چې موږ ته مو وخت راکړه پلک ملک صاحب ژوند څنګه روان دی روزګار څنګه دی کله دوبۍ ته کله پاکستان ته دغه د ژوند په اړه را سره خپل لږ نظر شریک کړئ الحمدلله نادان صاحب ژوند ښه روان دی ښه ښایسته روان دی د الله نه پر امید یو او اطمینان دی سکون دی راته د مسافرۍ ژوند دی نو هغه دا دانه شیندلی شوې ده هر منځ کې دعا غواړو چې الله د ټولو مسافرو د خپل وطن ثواب وکړي او نور الحمدلله د الله تعالی لاک شکر دی ډېر ښه روان دی ډېره مننه پلک ملنګ صاحب دا راته ووایه چې څو کتابونه هم چاپ دي څو کتابونه به نور چاپ کوئ چاپ ته یعنی تیار دي په دې را سره لږه خبره وکړئ د چاپ خو 2013 کې زما یو کتاب چاپو د فراق شمو په نوم باندې او اوس دغه دوه کتابونه کمپوز شوي دي ته د باران د څاڅکو مخ پټوي او بل دی چې ته د ماښامه ځان ته کله جاړي او نور کتابونه هم شته دی خو دومره ده چې بې ترتیبه پراته دي انشاءالله کوشش مې دی چې زر راشي الله دې وکړي چې ستاسو کتابونه چاپ شي قدرمندو پلک ملنګ صاحب ډرامه هم لیکي نظم هم لیکلی دی په ډېرو کوششونو کې لا لګې د کوشش کوي انشاءالله زموږ ته امید شته قدرمندو ستاسو ترمنځ نور دیوال جوړېږم نه ځکه چې تاسو به شعرونه اورئ بیا به راځو انشاءالله پلک ملنګ صاحب سره به نورې خبرې هم کوو پلک ملنګ صاحب ډېر ځیرکه شاعر دی ښایسته ښایسته شعرونه لیکي راځه چې شعرونه ترې واورو او غوږ ورته کېږدو او بیا ورله داد هم ورکړو پلک ملنګ صاحب خپل شعرونه راته وړاندې کړه زه هم خوند اخلم او دغه ملګري به هم ترې خوند واخلي ډېره زیاته مننه د کلام مطلب ده چې ارشاد زما د پخو چې خاپونه وران کړل زما د پخو چې خاپونه وران کړل لکه سیلاب ودان ښارونه وران کړل زما د پخو چې خاپونه وران کړل لکه سیلاب ودان ښارونه وران کړل او زما رشتې له چې مې مور ورغله زما رشتې له چې مې مور ورغله په کور کې ټولو خپل مخونه وران کړل نادان صاحب شعر دی چې د دنیا نور کارونه چرته لاړل د دنیا نور کارونه چرته لاړل د دنیا نور کارونه چرته لاړل پښتنو یو بل سرونه وران کړل د دښمنۍ خو د خدای بیخ وباسي د دښمنۍ خو د خدای بیخ وباسي چې بلها کورونه وران کړل بیا ووایه یار دا شعر ډېر ښه شعر دی د دښمنۍ خو د خدای بیخ وباسي چې بلها کورونه وران کړل او د مکتي شعر دی نادان صاحب چې کله او کور روان د فلک ملنګ شو کله او کور روان د فلک ملنګ شو لیونی زنې نه خالونه وران کړل ډېر ښه شعرونه مخکې دې هم اورو غزل دی نادان صاحب چې د زندګۍ په هر یو باب باندې زړه ستړی شوم د زندګۍ په هر یو باب باندې زړه ستړی شوم جانا نظر راځه کتاب باندې زړه ستړی شوم خدای خبر نوره بلا ما باندې تیریږي څنګه خدای خبر نوره بلا ما باندې تیریږي څنګه زه خو په دې حساب کتاب باندې زړه ستړی شوم دا شعر بیا ووایه ډېر ښه شعر دی خدای خبر نوره بلا ما باندې تیریږي څنګه زه خو په دې حساب کتاب باندې زړه ستړی شوم او ستا د ښایست څانګو بلها ګلونه وکړه ستا د ښایست څانګو بلها ګلونه وکړه زه لیونی په یو ګلاب باندې زړه ستړی شوم که بې جانانه زندګي وی ما به کړی وی خو چې بې جانانه که بې جانانه زندګي وی ما به کړی وی خو زه د جانان په یو جواب باندې زړه ستړی شوم ډېر ښکلی دی
50 ځان ګټمه چا باندې جنت ته ځمه 50 ځان ګټمه چا باندې جنت ته ځمه هر څوک زه په دې ثواب باندې زړه ستړی شومه ډېر ښه دی واه ستا د تخلیق نقاب کې ټولې فلسفې پرتې دي ستا د تخلیق نقاب کې ټولې فلسفې پرتې دي دا ځکه زه په دې نقاب باندې زړه ستړی شومه ډېر ښه دی واه تر څو به زه فلک ملنګ نغمې د مینې وایم تر څو به تر څو به زه فلک ملنګ نغمې د مینې وایم زه خو بیخي په دې عذاب باندې زړه ستړی شومه ډېر ښه دی ډېر ښه دی مخکې یو بل غزل هم اورو بل غزل به ته ډالۍ کړم نادان صاحب داسې دی چې دا دې هم تاسو ته ډالۍ وي دواړو سترګو ستا د نیازبینې خولې لوظونه لا هم هغسې دي واه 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 ستا د نیازبینې خولې لوظونه لا هم هغسې دي زما د سوي زړه دردونه لا هم هغسې دي ډېر الله یاد ډېر الله واه تا چې راکړي وو نو ما داسې سنبالي ښي دي تا چې راکړي وو نو ما داسې سنبالي ښي دي دا ستا د سرو لاسو ګلونه لا هم هغسې دي بیا ووایه یاد دا شعر بیا ووایه نادان صاحب شعر دی چې ګناه زمونږ وي ملامت زمانې ته وایو ګناه زمونږ وي ملامت زمانې ته وایو خلک بدل شو خو وختونه لا هم هغسې دي الله واه د ستړي ژوند په ستړې لاره ستړی ستړی یم خو ډېر ښه دی واه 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 د ستړي ژوند په ستړې لاره ستړی ستړی یم خو ستړي نصیب کې مزلونه لا هم هغسې دي واه او د مکتي شعر دی نادان صاحب چې ستا د فلک د انتظار شپې سبا شوي نه دي ستا د فلک د انتظار شپې سبا شوي نه دي دا سوي سوي ماښامونه لا هم هغسې دي فلک ملنګ صاحب ډېره مننه خدای دې په شعر کې نور هم برکت واچوه په قلم دې برکت شته ډېره مننه دغه کړه او دغه تکلیف به بار بار درګو ډېره زیاته مننه نادان صاحب ډېره مننه قدرمندو دغه فلک ملنګ صاحب چې تاسو واورېدو زه په هره مرکه کې وایم چې دغه شاعران مینه غواړي داد غواړي نو مینه ورکوي داد ورکوي د بلې مرکې پورې مو په خدای سپارمه د لوی الله په امان